دا به بیا موږ یو یادښت دی هغه چې کله موږ افغانستان ته درجو چې کله جیات ته درجو بس خو ختم څه به شي مشهوري ده بس ختم ولې نه پرېږدې دښته وګوره خپل ملک ده خپل وطن ده زګه کوه ویډیو وکړه خلی بٹنے ہوئے بٹنے ہوئے اسرا کا نا سلا بولا ڈالے سا آئی ہائی دا ما ولا اوزار ننګه شو تا خدا غوښه اوس په شیر وی پکې شیر شیر به چې کومه دا پنځه شپه ورځ آباد را کوي دا مو سره غدي لالاګان دا افغانستان ته مونږ روان یو ډېر اوږد سفر مو اخیستی ده نام دې څه ده ګل ګل الا ګل خو ګل وي له بهارې پته لګي یار خو یار وي له اقرارې پته دغسې کاغه داسې درې کانه نه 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 نه